السلام عليكم، څنګه چلے رونو خی برابرې دا یار چمپل جوړ کړو دا ډیزاین جوړ کو دا دی لا صفائی صفائی پاتې ده لا پوره نه دی جوړ کړی خو نور ماشاءالله چمپل تیار شو دا خپل د لاسو جوړ چمپل دی چاته پکار یو بس زمونږ سره رابطه کوي په دې ویډیو کې زمونږ نمبر شته د خیره دا د خپل لاس جوړ چمپل دی د بل ملګری دی او په دریو تلو کې بند دی او د دې لا صفائی صفائی پاتې ده او ښه مضبوط سه چمپل دی چاته پکار یو زمونږ سره رابطه کوي هر قسم پټه پکې څوک غواړي څه نه غواړي سره غواړي توره غواړي سپینه غواړي څه قسمه پټه غواړي سړی هغه به ورته لګوو ښه ده خیره د دې لا صفائی صفائی خو لا نه ده کړې ده خیره خو انشاءالله اوس به صفائی مپائی وکړو بیا بالکل صفا ستره ښکاري ښه لوړ جوور څه به پکې نه وي ده خیره دا چمپل دی که چاته پکار وي زمونږ سره رابطه کوئ په دې ویډیو کې لمبر ده زمونږه سوات مټه خریړی